السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری مجیب خان د خپل یوټیوب چینل ټیچ مجیب خان. دوستانو نو دویمه ویډیو تاسو سره وړې ده، هغه چې کوم دی د ټینسز بارے. دوستانو کو تاسو چیرې ټینسز زده کوئ نو تاسو ته انګلیش کې اسانتیا ځکه چې موږ کومه خبره کوو نو خامخا د یو ټینس تعلق ساتي. راځئ ویډیو شروع کوو. نن موږ په تېره شوي ویډیو کې موږ خبرې کړې د present past tense یا indefinite tense. نن به موږ د present continuous tense خبر کوو چې present continuous tense څه ته. present continuous tense دا هغه زمانه ده چې د حال جاری زمانه ده چې په دې زمانه کې به زموږ سره یو کار چې کوم دی هغه جاری. present continuous tense دا څه ته وایي چې په دې زمانه کې به زموږ سره دوستانو یو کار چې کوم دی هغه جاری. نو په دې باندې اوس یو دوه درې اګزامپل تاسو دوستانو نو راځئ هغه اگزامپل دا دی دوستانو لکه مونږ وایو چې د دې اگزیلري ورب لا ولې زده کول غواړي چې اگزیلري ورب څه دی چې هیلپینګ ورب یې موږ یادوو. کومکي فعلونه د دې څه دي نو هغه زموږ سره کومکي فعلونه هغه دا دي اگزیلري ورب یا هیلپینګ ورب ایز دی ایم دی آر. ایز زموږ سره د هی شي ایټ سینګولر ناون دپاره استعمالیږي او بل چې کوم دی ایم چې کوم دی زموږ سره سیمپل دوستانو د آی دپاره استعمالیږي او آر چې کوم دی د پلورل دپاره استعمالیږي. یو وی دی پلورل ناون دپاره زموږ سره چې دوستانو استعمالیږي آر استعمالیږي. دوستانو دا هیلپینګ ورب و چې موږ ته اګزیلري ورب ویلی شو. اوس د فارم اف ورب راځئ د فعل حالات چې په دې کې کم څوم فارم اف د ورب لګي. دوستانو زه لاول تاسو هم لکه پلی چې کوم دی دوستانو دا زموږ څخه پس فارم اف د ورب دی چې د پس فارم اف د ورب دی او سیکنډ فارم اف د ورب چې کوم دی د پلی هغه چې د پلیډ او تال چې کوم دی دوستانو هغه زموږ سره چې دی هغه هم پلیډ دی او پور چې کوم دی دا پلینګ دی. نو موږ به په پرزنټ کنټینیو ټینس کې کو په هر یوه زمانه وه هغه کې به موږ چې کوو فورت فارم اف د ورب به لګو. څو په فورت فارم اف د ورب به لګو پلینګ دا به موږ لګو دوستانو په پرزنټ کنټینیو ټینس کې. کوم ټینس چې کومه زمانه کې زموږ سره چې هغه کار چې کوم دی زموږ سره جاری نو دا ته موږ پرزنټ کنټینیو ټینس و. دا زموږ سره فارم اف ورب دی په دې کې به څو فارم اف د ورب لګي فور فارم اف د ورب لګي. اوس پازیټیو سنټنس سټرکچر ته راځو. یو سبجیکټ دی لا پهله موږ سبجیکټ لګو بیا به هیلپینګ ورب لګو بیا فور فارم اف د ورب لګو بیا آبجیکټ به لګو. لکه اوس سبجیکټ چې کوم دی زموږ سره آی شو. سبجیکټ موږ چې وه سو آی. هیلپینګ ورب چې کوم دی زموږ سره درې دی از ام آر نو موږ وایو چې د آی سره موږ ایم لګو او فور فارم د اف د ورب مو لګو پلینګ او آبجیکټ چې زموږ سره کرکټ دی نو موږ وایو چې آی ایم پلینګ کرکټ. زه کرکټ کوم. آی ایم پلینګ کرکټ. زه کرکټ کوم. د سبجیکټ آی دی هیلپینګ ورب ایم دی فور فارم اف د ورب پلینګ استعمال شوی دی او آبجیکټ چې کوم دی زموږ سره کرکټ شوی دی. موږ چې آی ایم پلینګ کرکټ آی ایم پلینګ کرکټ زه کرکټ کوم. نو دوستانو په دې کې زموږ سره چې کوم دی اګزیلري ورب چې کوم دی هغه زموږ سره راغلی دی ایم دی. هیلپینګ ورب زموږ سره ایم دی او فور فارم اف د ورب چې کوم دی پلینګ راغلی دی. اوس زموږ سره بل یو اګزامپل د تاسو ښیي که چې موږ په سبجیکټ باندې چې استعمال کوو سبجیکټ په ځای یو هیلپینګ ورب په ځای آر او فور فارم اف د ورب استعمال کوو چې د واچینګ دی او آبجیکټ زموږ سره مای ویډیو. موږ وایو چې یو آر واچینګ مای ویډیو تاسو زما ویډیو ګورئ. و چې دې ټایم کې تاسو زما ویډیو ګورئ دا پهلې حالې جاري شو صحیح شوه. موږ وایو چې یو آر موږ اوس وایو چې یو آر واچینګ مای ویډیو. موږ د وخت وویل چې تاسو موږ ویډیو ګورئ نو سبجیکټ و زموږ سره یو استعمالیږي. هیلپینګ ورب آر دی. فور فارم اف د ورب لرنینګ دی او آبجیکټ زموږ ټینس دی. موږ وایو چې یو آر لرنینګ ټینسز تاسو زمانه زده کوئ. تاسو زمانه زده کړئ صحیح شوه. یو آر لرنینګ ټینسز صحیح شوه. دا یو زموږ سره سبجیکټ دی. هیلپینګ ورب یا اګزیلري ورب چې کوم دی زموږ سره آر استعمال شوی دی. نو آر موږ ویلی چې موږ د یو وی دی پلورل ناون سره لګو او فور فارم اف د ورب زموږ سره لګل شوی دی صحیح شوه. اوس موږ راځو بل یو نیګیټیو سنټنس سټرکچر به موږ څنګه سازو. نیګیټیو سنټنس سټرکچر دا دی چې موږ به د چې هیلپینګ ورب نه وروسته به موږ ناټ لګو. لکه موږ وایو چې سبجیکټ زموږ سره هی دی هیلپینګ ورب زموږ سره چې دی هغه
is دی او not هم لګول فور فارم اف د ورب هم لګول بیا ټیچر موږ وایو چې he is not respected as teacher هغه د خپلو استادانو چې کوم دی عزت نه کوي یا خیال نه ساتي او زموږ څه بل لیک کنه she is not going to school هغه ښوونځي ته نه ځي پښتو کې ته ښوونځي وایي لکه هغه سکول ته نه ځي she is not going to school هغه ښوونځي ته نه ځي نو اوسو دا د ورب نه موږ دغه رامخکې کو کنه دا ناټ لکه موږ اوس question sentence structure به موږ څنګه سازو نو موږ به د سبجیکټ نه helping verb رامخکې کو helping verb لکه موږ is he going to school آیا هغه سکول ته ځي نو دا is چې کوم دی helping verb دی او she subject دی او fourth form of the verb going لګېدلی او to school subject دی آیا هغه ښوونځي ته ځي is she going to school آیا هغه ښوونځي ته ځي is she going to school نو دا پکې زموږ څه question sentence structure و اوس helping verb دی بیا subject دی plus four form of the verb object are they talking in the class are they talking in the class دوی په کلاس خبرې کوي نو دوستانو دا درې چې کوم دی سنټینس تاسو وینئ دا ستاسو دپاره هوم ورک شو تاسو به دا چې کوئ دا به زموږ څخه زده کړئ او په خپله کاپي کې ولیکئ صحیح ده دوستانو بیا زما د دې ویډیو چې کوم دی موږ چې کوم د پازیټیو سنټنس سټرکچر هغه دپاره کم رول وي هغه په اپلای کې دوستانو او تاسو ما سره په کمنټ کې خامخا د درېوانو جملې تاسو موږ سره ټرانسلیټ کړئ امید کوم دوستانو چې تاسو به زموږ دا ویډیو خوښه شوي د نورو ویډیو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ ویډیو شیر کړئ دوستانو